پر افغانستان د اسلامي امارت تر واکمنېدو وروسته د هیواد د طبیعي زیرمو کیندنه چټکه شوې او چین د نړۍ یوازینی هیواد دی چې په دې برخه کې ډېره لیوالتیا لري. د اسلامي امارت قانون او پټرولیم وزارت په پام کې لري چې لوګر کې د مساینه کان 14 کلن ځنډ پای ته ورسوي او چینایان دې ته وهڅوي چې د یاد کان د کیندلو عملي چارې پیل کړي. د قانون او پټرولیم سرپرست سودیر شهابالدین دلاور کابل کې د چین له سفیر وانګ یو سره کتلي او د مسینک په ګډون د قشقري او کټواز د تیلو څاګانو په تړاو خبري ورسره کړې دي. د چین سفیر ډاډ ورکړی چې راتلونکو ورځو کې به د مسینک کان عملی کارونه پیل کړي. نو چین سفیر هم ژمنه وکړ چې انشاءالله ډیر ژر به د دې په حق باندې چې کوم رپورټ موږ خپل معلوماتونه بیجنګ ته استولي دي او د بیجنګ له خوا څخه به ډیر ښه زیری ولرو او تاسو سره به شریکو. په دوړخیز لیدنه کې د امو سیند قشقري تیلو څاګانو په تړاو هم خبري شوي ترڅو د یادو څاګانو لغوه شوی قرارداد بیرته چین ته ورکړل شي. د یادو تیلو استخراج که څه هم دمګړی د افغان انجینرانو لخوا ترسره کیږي خو لومړی قرارداد چین ته ورکړل شوی و چې د تیر افغان حکومت لخوا په یو وړخیز ډول لغوه شوی و. دا مدریا چې د قشقري د خامو موادو د تیلو څاګانې چې د همدا اوس په افغاني ټکنالوژي سره او په افغاني انجینرانو په کوششونو سره همدا اوس استخراج شروع دي. خوشبختانه چې د هغه څخه تقریبا د 500 ورځو د جریان غالبا $65,000 لري، یعنی $65,000. د میسانک او قشقري څاګانو سربیره قانون وزارت او د چین سفیر پکتیکا کې د کټواز تیلو څاګانو په تړاو هم خبري کړي او په پام کې چې د یادو څاګانو سروې هم راتلونکي کې پیل شي. د چین هیواد څخه چون کې مخکې هم یو استکشافي قرارداد ولو، هغه د کټواز د سیمې لپاره هلته هم تیل ول او د هغه د کتنې ولیدنې لپاره به ډیر ژر هلته هم سرویګانی پیل شي. مثال کې نه یوازې د افغانستان بلکې د نړۍ په کچه د مسو له تر ټولو قیمتي ولو یو قانون دی چې د کیندنې قرارداد 14 کاله مخکې د 1.5 کلونو لپاره د چین ام سی سی په نوم شرکت ته ورکړل شوی و. یاد خان کې د میسو ترڅنګ 2000 کلن تاریخي اثر هم موجود دي چې د خوندې ساتلو او انتقال لپاره چین ټټر وهلای او د مالی مرستې ژمنه کړې ده.